د کندهار ملي راډیو تلویزیون ډیر درنو او قدرمنو لیدونکو السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ نن سه شنبه د 1300 پر نیول مریسکال د ساور یوای د میشتې پنځمه او د روان 2019 میلادي کال د اپریل د میشتې 15 نیټه ده او سمستاز پام راګرځو د محل خبرونو ته په پیل کې د څو مهمو خبرونو سره ټکی ولایت اداره وایي د خبرلاند د پارکاری اسانتیاوي برابروي په دامان ولسوالۍ کې د زراعت او بیا رغونې بېل پروګرامونه پیل شوه او ولایتي اداره د روغتیا په برخه کې د پرتو ستونزو د حل په موخه د کندهار پریس کلب وروسته د آزادو ژورنالیستانو مرکز فعالیت پیل کړ. د کندهار سرپرست والی عبدالحنان منیب د یاد مرکز د پرانیستلو پر مهال ویلی چې دغه مرکز باید د دولتي ادارو فعالیتونو ته انعکاس ورکړي او د خبریالانو سره د ستونزو پر مهال پوره همکاري وکړي. د کندهار ولایتي شورا رئیس سید سیدجان خک رضوال وایي دغه مرکز باید د خبریالانو ترمنځ یووالی راولي او په ټولنه کې د ناخوالو د حلولو په برخه کې پوره همکاري او د خبریالانو ستونزو تر څنګ د خلکو ستونزې هم حل کړي. نور حال د عبدالقیوم شکوري په چمتو سوي راپور کې د آزادو ژورنالیستانو د مرکز په پرانیست غونډه کې د ولایت مقام رسیال عبدالحنان منیب د ټولو رسنیو د مسؤلینو څخه غوښتنه وکړه چې د دولت سره پوره همغږي وکړي او د دولتي ارګانونو فعالیتونو ته انعکاس ورکړي. د خبریالانو د لا همغږي او د اتحاد او اتفاق سبب وګرځيږي او امید می دی چې د دولت سره همکار اوسي د دولت فعالیتو ته انعکاس ورکړي تر څو د یوه طرفه څخه زموږ ولس د دولتي اجراتو څخه خبر وي او د بله طرفه څخه د ولس ملاتړ د دولت سره یي. د ولایتي شورا رئیس اجسی جان خک رضوال هم د دې مرکز پرانیستل لاسته راوړنه وبلل او زیاتې کړه چې په ټولنه کې د ناخوالو د له منځه وړلو په برخه کې پوره هڅه وکړي تر څو د خلکو ستونزې پر وخت او زمان حل سي. موږ تاسې د کندهار دپاره که جولانیسي که خبریالي که ولایتي شورایي که ولایتي که یو وګړی یې ګرده باید د کندهار دپاره کار وکړو او د کندهار نوم را لوړ کړو راپورته یې کړو. همداراز د اطلاعاتو فرهنګ رئیس حضرت ولی هوتک د خبریالانو ترمنځ اتفاق او یووالی ډیر اړین وباله او زیاتې کړه دولتي ادارې باید د رسنیو سره پر ټاکلي وخت او زمان معلومات شریک کړي. غوښتنه د ټولو خبریالانو صدا ده چې د یووالی او د اتفاق لپاره کار وکړي او زه د کندهار د اطلاعاتو کلتور د رئیس په صفت ټولو دریستون واسطه څخه می غوښتنه ده چې خبریالانو ته پر وخت معلومات ورکړي او خبریالانو ته ستونزې پیښ نه کړي. د یاد مرکز مشر احمد لودین وایي د کندهار پریس کلب سره یوازې به د خبریالانو د ستونزو په حل او خبریالانو د لا ښه روزنې په موخه هڅې وکړي. موږ کوشش کوو چې په دې برخه کې د خبریالانو او دلته د زون په کچه د ټولو رسنیو دپاره لازمي اسانتیاوي رامنځته کړو تر څو د دې لارې لوی کندهار خبریالان په یو سالم چاپیریال کې بې له ستونزو او بې له خنډولو خپله وظیفه سرته ورسوي. دا یادونې وړ ده چې اووه کاله وړاندې په کندهار ولایت کې د خبریالانو د ستونزو د حل په موخه د آزادو ټاکنو د لارې د خبریالانو په رایو پریس کلب رامنځته چې دا مهال هم فعال غړي او د خبریالانو د ستونزو په کار کوي. په کندهار کې د خبریالانو د همغږۍ لپاره کندهار پریس کلب فعالیت لري چې درې میاشتې وړاندې تازه ټاکنو کې رئیس مرستیال او منشي وټاکل چې د خبریالانو لپاره یې د پام وړ هڅې کړې دي. په دامان ولسوالۍ کې د زراعت او بیا رغونې دوه بیل پروګرامونه پیل شوه. د کندهار په دامان ولسوالۍ کې د کارډیپ مرستندوی ادارې په مرسته د درو اویا تنو بزګرو سره د 24000 امریکایي ډالرو په ارزښت کې میوې سره زراعتي دوا او د دوا پاشي ماشینونو مرسته وسوه. همدارنګه په دغه ولسوالۍ کې د 23 میلیون افغانیو په ارزښت د ام جي سي پروګرام د سرپرست والی عبدالحنان منیب لخوا پرانستل سو. نورحال د عبدالقایر پیوستون په چمتو سوي راپور کې
د کندهار ولایت مقام مالی او اداري مرستيال عبدالحنان منیب د یو شمیر سکتوري رئیسانو سره یو ځای د امان ولسوالۍ ته سفر وکړ او هلته د دوو بیلابیلو زراعتي او بیارغونې پروګرامونو پرانستنه وکړه. ښاغلی منیب د یادې ولسوالۍ د غونډو په تالار کې جوړ شوې غونډه کې وویل د کارجیب مرستندوی ادارې د دغه ولسوالۍ د درو او بزګرو سره د یو شمیر زراعتي موادو مرسته کړې. د ښاغلی منیب په خبره د دې ترڅنګ په دغه ولسوالۍ کې د 3 میلیون افغانۍ په لګښت د ام سي جي پروګرام پیل سو چې له مخې به یې زیات کسان په دندو وګمارل سي. نوموړي زیاته کړه چې کندهار یو زراعتي ولایتي او ولایتي اداره هڅه کوي چې د زراعت د ودې لپاره کوټلي ګامونه واخلي. زموږ د راتګ هدف دلته دا دی چې یو دغه پروژې افتتاح کړو او ترڅنګ یې تاسو ته دا په ډاګه کړو چې ولایت مقام همیش نه یوازې د امان ولسوالۍ نورو ولسوالیو ولسونه چې هغه ستونزې لري مشکلات لري د خپل هغه نهایي وس و توانه پرې د دې ستونزې حل کې او د حل په مخه یې لاس په کار سي. دا چې پیلان د ام سي جي د برنامې له طریقه د امان ولسوالۍ دپاره نن ورځ 3,590,450 افغانۍ بودیجه منظور شوې ده. هدف مو دا دی چې د ولسوالۍ د خلکو دپاره چې دلته ځینې ځوانان خلک بې روزګاره دي دوی ته د کار زمینه برابره سي. د زراعت رئیس سید حفیظ الله سیدی وایي د دغه ولسوالۍ درو اویا بزګرو ته د 650 امریکایي ډالرو په ارزښت یو د دوا پاشي او کیمیاوي سرې کیټونه ورکړي دي. دا ښاغلی سیدی په خبره د ولایتي ادارې او اړوند مرستندوی ادارو په مټ او همکاري به د بزګرو د اړتیاو پوره کولو په برخه کې هڅې وکړي. په کرنه کې واقع ستونزې ډېر دي. څومره چې په کار ده چې د کرنې ته پاملرنه وشي هغسې پاملرنه او تنده شوي. دغه یو نمونه ده. موږ دا غواړو چې په نمایشي شکل باندې دهقانانو ته دا وښیو که چېرته تاسو دغه اوزارو او وسایلو څخه په د کرنه کې استفاده وکړئ نو ستاسو حاصلات به زیات شي، ستاسو د حاصلاتو کیفیت به ښه شي. د اقتصاد رئیس محمد رحیم رحیمی وویل چې په دامان ولسوالۍ کې 14 مرستندوی ادارې په بیلابیلو برخو کې مرستې کوي. هغه زیاته کړه چې ډېر ژر به په دامان ولسوالۍ کې دغه ډول نورې پروژې هم پلې سي. نو ارزو مو دا ده چې دغه ټول مؤسسات دلته هماهنګ اوسي. د ولسوالۍ د محترم مقام د خوا څخه د دې فعالیتونه تر نظارت لاندې ونیسي. موږ هم کله کله خپل ګروپونه رالیږو تر څو ستاسو محترمو وطنوالو ته تاسو د ولسوالۍ شریفو خلکو ته خدمات پر وخت و زمان ورسیږي. د کندهار ولایتي شورا غړي محمد یوسف یونسی له خلکو وغوښتل چې خپل ستونزې او غوښتنې دې له مسؤلینو سره پر وخت شریکې کړي تر څو هغوی د حل غم وخوري. هغه زیاته کړه د ولایتي شورا د غړو لخوا وخت پر وخت د ترسره کیدونکو پروژو څخه د ښه تطبیق په موخه څارنه کیږي. نو تاسو سره یو لاسي راسي اول زم ستاسو سره در په دروازه پر ار درګاه در سره ګرځم او دغه خلک مجبور کوم چې زموږ د ولس سره کومک وکړي او دا کومک پر صحیح لار مصرف کوي، نه چې بې ځایه مصارف در سره وسي لکه د ملي پیوستون بعضې پروګرامونه چې راځي ایف میل سي یا د دغه څه کار واخي چې وطن مو پر مخ ولاړ سي. د اقتصاد خاوندان سو ولې موږ تاسې اقتصاد چې وده وکړي ژوند مو سمیږي. هیره دینی وی چې دا مهال د کندهار په دریو ولسوالیو کې د ام سي جي پروګرامونه دوام لري چې له مخې زیات بې روزګاره کسان په کارونو بوخت سوي دي. چارواکي وایي هڅه کوي چې دا پروګرامونه نورو ولسوالیو ته هم وغځوي. د آی او ایم او سی د بیرنیو پیښو په وړاندې د مبارزې مسؤول سرپرست والي سره ولیدل. په افغانستان کې د کډوالو د نړیوالې ادارې یا آی او ایم او سی د بیرنیو په پیښو په وړاندې د مبارزې مسؤول نیکولاس بیشوپ د ولایت مقام له مالي او اداري مرستیال او سرپرست والي حاجي عبدالحنان منیب سره ولیدل. نورحال د ویس احمد آرین په چمتو سوي راپور کې
د آی او ایم او سی د بیرنی پیښو پر وړاندې د مبارزې مسول نیکولاس بیشوب د یاد لیدنې پر مهال وویل چې تر ننګرهار وروسته کندهار ته په دې موخه سفر کړی تر څو له پاکستانه د راستنېدونکو کډوالو ستونزې تشخیص او حل لار ورته ومومي. نوموړي وویل چې غواړي په همدې موخه د کندهار سپین بولدک ولسوالۍ ته هم سفر وکړي. سرپرست والی نوموړي ته ښه راغلاست ووایه او زیاته یې کړه چې ولایت مقام له ټولو مرستندویو ادارو سره پوره همکاري کړې او له دوی څخه یې هم د هر ډول همکاري ډاډ څرګند کړ. نوموړي د خبرو پر مهال وویل چې له تاسو مو غوښتنه دا ده چې د کډوالو په برخه کې مرستې باید نورې هم زیاتې او منظمې سي، ځکه انتظار دا دی چې سږ کال به د کډوالو د راستنېدو بهیر نور هم ګړندی سي. ښاغلی منیب وویل ولایت مقام د کډوالو د سرپنا لپاره مځکه تعین کړې خو د ښارګوټي جوړولو لپاره امکانات کم دي، باید په دې برخه کې هم مرسته وسي. پر دې سربیره کندهار ته له زابل، هلمند، روزګان او فرات څخه د جګړو له امله ګڼې داخلي بې ځایه سوې کورنۍ هم راغلي چې هغوی هم مرستې ته اړتیا لري او د هغه کډوالو ستونزه هم د جدي پاملرنې وړ ده چې له اروپایي هیوادونو افغانستان په تېره بیا کندهار ته راشړل کیږي. سرپرست والی د یادې موسې له مسؤلینو وغوښتل چې د سرپنا، روغتیایي خدمتونو، پوهنې، ترانسپورټ، پاکو اوبو او لومړنیو خوراکي موادو په برخه کې لا ډېرې مرستې وکړي. ښاغلی بیشوب ژمنه وکړه چې پر دې وړاندیزونو به جدي غور وکړي او د کډوالو په برخه کې موجودو ستونزو ته به مناسب حل پیدا کړي. ولایتي اداره د روغتیا په برخه کې پروتو ستونزو د حل په موخه هڅې کوي. په همدې موخه د سې شنبې په ورځ د کندهار ولایت مقام سرپرست والی عبدالحنان منیب د باران موسې د اجرایوي مشر سره د یو شمېر ستونزو د حل په موخه ولیدل. د خبرو پر مهال ټینګار وسو چې په ښار او ولسوالیو کې د روغتیایي ستونزو د حل په برخه کې دي د عامې روغتیا ریاست سره نږدې په ګډه کار وسي. نور حال د عبدالقاهر پیوستون په چمتو سوي راپور کې. د باران موسسې اجرایوي مشر ډاکټر سید حسین شاه هاشمی د ولایت مقام له مالی او اداري مرستیال او سرپرست والی عبدالحنان منیب سره ولیدل. ښاغلی منیب د یادې مرستندوی ادارې فعالیتونه وستایل. هغه زیاته کړه چې په ولسوالیو کښې روغتیایي مراکز او درمل کم دي. د باران موسسه چې د نورو سیمو د خلکو پر ځای خپله د همدې سیمې خلک په دنده وګوماري. د عامې روغتیا ریاست مرستیال وویل چې د پاکو اوبو د چمتو کولو په برخه کښې کار نه دی سوی او هغه درمل چې اړوند کلینیکونو ته ورکول کیږي بې کیفیته دي. وروسته د باران موسسې اجرایوي مشر ډاکټر سید حسین شاه هاشمی وویل چې اداره یې د کندهار لپاره کافي بودیجا ځانګړې کړې او پوره امکانات لري. هغه زیاته کړه چې خپلو سیمه ییزو مسؤلینو ته اجازه ورکړې چې 15 لکه افغانۍ د مرکز له همغږۍ پرته پر هر ډول بشري اړتیا ولګوي. هغه زیاته کړه چې غواړي نږدې راتلونکي کښې په کندهار کښې د عامه پوهاوي او ظرفیت لوړونې روزنیز پروګرامونه پلي کړي. ښاغلی هاشمی وویل هغه ستونزې چې دلته ولسوالیو کښې د روغتیا په برخه کښې موجود دي د ځان سره یاداشت کړي او د حل په مخه به یې له مرکزي ادارې سره شریکې کړي. د کندهار ولایت مقام مالی او اداري مرستیال عبدالحنان منیب له هغوی وغوښتل چې یادې ستونزې دې حل کړي او خپل فعالیتونه دې د عامې روغتیا ریاست سره په همغږۍ مخته یوسي. د کندهار قومي مشرانو د ولایت مقام د ټولنیزو چارو له مرستیال سره یو شمېر ستونزې شریکې کړې. هغوی د لیدنې پر مهال د کندهار ولایت مقام د ټولنیزو چارو مرستیال حاجي غلالي دستګیري ته وویل چې د برېښنا، اوبو او ورته نورو ستونزو د نشتون له امله له ستونزو سره مخ دي. یادو مشرانو زیاته کړه چې دوی د خپلو ستونزو په اړه رسمي عرضې وړاندې کړي خو تر اوسه یې غم نه دی خوړل سوی. دغه راز په غونډه کې هغوی ژمنه وکړه چې د حکومت او خلکو ترمنځ به د فاصلې په کمولو کې هلې ځلې وکړي. دوی ښاغلي دستګیري ته د نوې دندې مبارکي وویل او د اعزاز بګړۍ یې هم ور پر سر کړه. د ولایت مقام د ټولنیزو چارو مرستیال حاجي غلالي دستګیري له دوی څخه مننه وکړه چې د حکومت او ولس ترمنځ د فاصلې په کمولو کې هلې ځلې کوي او ژمنه یې وکړه چې د دوی د ستونزو په هوارولو کې به لازمه مرسته وکړي. هغه زیاته کړه چې ولایتي اداره د خلکو د خدمت لپاره کار کوي او د ولس د ستونزو د هوارولو لپاره به خپلې هڅې ګړندۍ وساتي. کندهار کې قومي مشرانو او ځوانانو په بلخ ولایت کې د شاهین قلي اردو پر مسجد جامع جومات ترهګریز برید غندنه وکړه او د افغان ملي امنیتي ځواکونو څخه یې خپل کلک ملاتړ اعلان کړ. دا غونډه چې د قومونو، سرحدونو او قبایلو چارو ریاست له لورې رابلل سوې وه پکښې د ولایت مقام د ټولنیزو چارو مرستیال حاجي غلالي دستګیري، د ولایتي شورا غړو، د ځینو سکتوري ادارو مسؤلینو او استازو، قومي مشرانو او ځوانانو برخه اخیستې وه. په دې غونډه کې د وسلوالو ترهګرو د جنایتونو غندنه وسوه او د افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو څخه ملاتړ اعلان سو. نورحال د ولی محمد انوري په چمتو سوي راپور کې.
په بلخ ولایت کې د شاهین کلی اردو پر مسجامې د ترهګریز برید غندنه او د افغان امنیتي ځواکونو د ملاتړ غونډه چې د قومونو سرحدونو قبایلو چارو ریاست له لورې رابلل شوې وه. پر مهال د دې ریاست رئیس عبدالرزاق عابد د وسلوال تراګرو د ترهګریز برید څخه د غندنې ترڅنګ د هیواد په لار کې ټولو شهیدانو ته د جنت فردوس ټپیان ته د عاجل شفا او دوستانو ته د جمیل صبر غوښتنه وکړه. هیله من یم چې دا پیښه به د راتلونکي وخت لپاره به مو دا اخیری پیښه د دې پیښې او ټولو هغه شهیدانو ته چې د دې غمیزې چې په هیواد کې یو توره چاره غوړولې د دې غمیزې ټولو شهیدانو ته د الله جل جلاله د لوی دربار څخه د جنت فردوس او زخمیانو ته د عاجل شفا غوښتنه کیو او ټول هیوادوالو ته خاصا و ملي ځواکونو ته د دې غمیزې د تسلیت او د دې ټول درنو کورنۍ ته د تسلیت مراتب وړاندې کوو. په دې غونډه کې د ولایت مقام د ټولنیزو چارو مرستیال حاجی غلالي دستګری د ټولو قومي مشرانو او ځوانانو څخه مننه وکړه چې د شاهین کلی اردو د مسجامې د ترهګریز برید د قربانیان سره غم شریکي وکړه. شاغل دستګری په مسجامه کې د وسلوال ترهګرو دا ستر جنایت او وحشت د اسلامي اصولو خلاف عمل یاد کړ او د اسلام له نامه څخه د هغوی ناوړه ګټه اخیستنه نه بخښونکې کړنه وبلل. په پنج بنا کې اول منځ دی او د لمانځه پر وخت باندې په مسجد کې په مکینی مقدسو کې په دې ځای کې دا د امن ځایونه دي، دلته امن تامین وي. همیشه په مسجد کې څوک د چا بې قدري نه کوي، څوک د چا سره بده وینا نه کوي، جنگ خو بیخي نه کوي، قتل خو بیخي نه کوي. مګر نن بدبختانه د اسلام په نامه باندې د اسلام څخه د ناوړه استفاده په نامه باندې نن زموږ په مسجد کې د جمعې په ورځ د جمعې په لمانځه کې زموږ تاسو دوستان وطنداران د افغانستان د خلکو ساتونکي شپه او ورځ پیره او ګزمه کوي، د خپل وطن دفاع او ساتنه کوي. هغه د جمعې په ورځ او د جمعې په لمانځه کې په شهادت رسیږي. دا ډېر د افسوس ځای دی. د ولایت شورا غړي سید احمد سلاب ول هر وسلواله ډله چې د اسلام په نامه وحشت او وژنې کوي په اصل کې د اسلامي او بشري اصول څخه نه خبره دي. شاغل سلاب له وسلوالو مخالفینو غوښتنه وکړه چې نور له وحشت او ظلم څخه خلاص واخلي او زموږ خلک آرام ژوند ته پرېږدي. د نورو د خوشحالۍ په خاطر باندې خپل خور مه کونډه کوي، خپل وراره مه ایتیم کوي، خپل اکا مبی اولاد کوي، مور مبوره کوي، خپل ورور د اسلام د مبین دین د احکام پرانا کی چې هغه تستا ورور ویل کیږي، خپل ورور په شهادت باندې مرسوي، خپل مرور ممایوبوي. که هر څومره سره وجنګیږو بالاخره لار د حل سوله ده. په یادغونه کې د علماو شورا رئیس مولوی عبیدالله پیزانی او د ارشاد حاج اوقاف رئیس محمد عمر اخوندانه په وسلوالو بریدونو لار او کوڅو کې د شخصو ماینونو او د ځینو نورو جنایتونو پر ترسره کولو سره د مسلمانانو وژنه د اسلامي اړخ حرام وبلل او عاملین به یې دوژخیان وي. هغوی په بلخ ولایت کې د شاهین کلی اردو پر مسجامې د وسلوال تراګورو برید د ټول اسلامي اصولو خلاف عمل یاد کړ. په پیښه کې ټولو شهیدانو ته د مغفرت، ټپیانو ته د سملاسي روغتیا او دوستانو ته د جمیل صبر غوښتنه وکړه. په بل آیات کریمه کې وایي من قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم. که څوک راولاړ سي یو مسلمان مړ کي، جزا د دغه به څه شي؟ جهنم. او دا چې ته ځان ته مسلمان وایه، المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده. مسلمان هغه څوک دی چې د ده د لاس او د ژبې څخه خلک په امان وي، چا ته عذاب نه رسوي، چا ته تکلیف نه رسوي. او په ورځ محشر د جې پوښتنه زموږ څه کیږي، بالخصوص د هغه مسؤلینو څخه د هر فرد د هر شخص د یوه یوه څاڅکي د وینې پوښتنه کیږي، دا نه پاتیږي. نو موږ ته لازمه ده چې د علماو کرامو سره کښینو، د سپین ږیرو سره کښینو، یو د حل لارې ورته راوباسو، نور داسې بدبختۍ او داسې غمیزو څخه ځانونه وساتو. نن که په مزار کې یا په بلخ کې، سبا په کندهار کې، بل سبا په بل ولایت کې، ټوله یو افغان دی، یو ولس دی،
دیوی خاوری بچان جی بلخوا قومی مشران او ځوانانو هم د شاهین کلی اردو پیښه په کلک ټکو وغندل او دا کړنه د اسلامیت او افغانیت خلاف جنایت یاد کړ. هغوی وویل دا ډول پیښې زموږ د افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو روحیه نس کمزوری کولی او عام ولس به یې په هر ډول حالاتو کې کلک ملاتړ کوي. هغه زموږ وروڼه دي، هغه زموږ بچان دي. موږ د هغو دپاره د خدای پاک د درباره څخه جنت پردوس غواړو او د هغو زخمیان د پاره اجل شفا غواړو او د هغو پسماندګانو ته صبر جمیل غواړو او پر خپل ولسونو باندې دا رخ کو چې زموږ عام ولس د دولت تر شا ولاړ یو او هر هغه څوک چې د اسلام خدمت کوي موږ د هغه خادمان یو. پر خپلو مشرانو باندې دا رخ کو د یو خواهش په توګه چې زموږ مشران باید صلح ته کار وکړي او پر سوله باندې کار وکړي. په اتحاد او په اتفاق کې د ټول افغانستان د ولس ګټه ده چې وی نه کې ولا که بله کم غمي لکه دا ویل چې اتحاد افغانانو ضرور دی ورور د خدای پاک د لوی عظیم شان د دربار سره چې په دې اته دېرش کاله کې د هر چا د کور په هره ظالمانه توګه چې هر څه ورسره سوي دي د الله سه موږ یوازې غواړو چې و هغه انسانانو ته ورکړي چې د دوی سره ظلم سوی او هغه زخمیانو ته چې دوی سخت زخمونه خوړلي دي هغه ته د الله د زړه صبر ورکړي. په دې نوي چې د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې د جلا جلا غونډو پر مهال د دې پیښې غندنه سوي او دا جنایت یې د اسلامي او بشري اصولو خلاف عملیات کړي دي. کندهار ځوانانو د 209 شاهین کلی اردو د شهیدانو د روح د خوشی په مخه د قران کریم ختمونه وکړه. د دوشنبه په ماښام ناوخته د کندهار ښار ځوانانو په اګنومینه کې د هغه شهیدانو چې په 209 شاهین کلی اردو کې د هیواد او اصول دشمنانو لخوا په شهادت رسیدلی و د هغوی د روح د خوشی په مخه د قران کریم ختمونه وکړه. هغوی د الله جل جلاله له دربار څخه شهیدانو ته د جنت پردوس، زخمیانو ته د اجل شفا او د کورنۍ غړو ته د جمیل صبر غوښتنه وکړه. نور حال په دې چمتو سوي راپور کې د جمعې په ورځ د بلخ ولایت په 209 شاهین کلی اردو جامع جماعت باندې د هیواد او سولې دښمنانو چې د امنیتي ځواکونو یونیفورم یې اغوستی و برید وکړ چې په دغه برید کې د ملي اردو تر سلو زیات سرتیري شهیدان او په همدې شمیر نور ژوبل سول. د همدې شهیدانو د روح د خوشۍ په مخه د دوشنبې په ماښام ناوخته کندهاروي ځوانانو په عینومېنه کې د قرآن کریم ختم نیولی و. د قرآن کریم د ختم د دغه مراسم پر مهال دوو تنو ځوانانو د رسنیو سره په خبرو کې ویل چې وسلوال طالبان د پردیو د ګټو لپاره جنګیږي او هغوی د پردیو د ګټو خوندي کوونکي وبلل. دوی د خپلو خبرو پر مهال وویل د افغانستان د سولې او خاور دښمنان د افغانانو پرمختګ نسي زغملی، نو ځکه په دا ډول جنایتونو او ترهګریزو پیښو لاس پورې کوي. دغه کم زموږ وروڼه دغه شهیدان چې سوي چې زه د دغو عاملین په کلک ټکو غندم. مزار شریف کې چې کومه پیښه رامنځته شوې او د ملي اردو سرتیري پکې شهیدان شوي، دا پیښه په کلکو ټکو غندو او هر چا چې دا پیښه ترسره کړې ده دا یې په تمامه معنا له دې هیواد د دې ملت او دین سره جفا کړې ده. دغه ډول بریدونه او دې ته ورته نور حملې دا په بشپړ ډول زموږ د هیواد د ملي ګټو او دین خلاف دی. هر څوک چې دی تر هر نامه لاندې مشروعیت ورکوي په هیڅ ډول باندې نه مشروعیت نه لري. دا په مطلق ډول د اسلام د اساساتو، د اسلامي احکامو او د اسلام د هغه سولهیز تعبیر خلاف کړنې دي چې زموږ په هیواد کې تر مختلفو شعارونو او پروګرامونو لاندې روان دي. هغوی دغه راز د خپلو خبرو پر مهال پر افغان حکومت باندې غږ وکړ چې د یادې پیښې عاملین ژر تر ژره ونیسي او د قانون منګولو ته دی وسپاري. او د ولسمشر څخه دا غوښتنه لرم چې د جی عاملین ولنیول سي او مجازات سي. د دغه پیښې هغه عاملین چې په داخل کې د غبرتګرو ته د رتهګرو ته لار هواره کړې ده او هغوی تر دې ځایه رسولې دي، هغوی پلټنې وکړي او هغه کسان چې له دوی سره مرسته کړې ده هغه ونیسي. ځکه زموږ یوه لویه ستونزه دا ده دغه ډول پیښې چې رامنځته کېږي تر ډیره هغه کسان پکې ښکېل دي چې په داخل د حکومت کې نفوذ کړی دی او په نظامي یا امنیتي او کشفي ارګانونو کې ځای پر ځای دي له ترهګرو سره مرسته کوي. تر هر څه لومړی لازمه دا ده چې زموږ کشفي او امنیتي ارګانونه هغه کسان په نښه کې وینیسي او بیا یې
عدالت منګولو ته وسپاري چې د ترهګرو سره مرسته کوي د دشمنانو سره مرسته کوي او بل اخره په نتیجه کې دغه خونړی زلبرنونکو او خوښنونکو پیل سره مرسته کوي. باید ول سي چې یاد ځوانانو د قران کریم تر ختم ورسته د بلخ ولایت 209 هم شهین کلی اردو د سرتیرو د شهیدان په یاد شمونه هم بل کړل او په ونه چې دغه شهیدان یاد به د تل د پاره د افغانانو په زړونو کې پاتې وي. هلمند کې پولیس تجهیزاتو ته اړتیا لري. د هلمند والی وایي دی ولایت کې لا هم پولیس سرتیری د وسلو او وسایلو له کمبود سره مخ دي او باید مرکزی دولت دغه تشه پوره کړي. بل پلو د هلمند امنیه کمانډان وایي د پولیسو لیکي د ځینو اشخاصو د مداخلو له امله په تیر کې له ستونزو سره مخ شوي. نور حال له هلمند څخه د عبدالرحیم مطمئن په چمتو سوي راپور کې د امنیتی سکتور د حساب ورکولو په غونډه کې مسؤلینو لومړی د وروستیو عملیاتو پرمختګونه یاد کړه. دوی وویل د 1950 کال په ترڅ کې د ګډ ځواکونو درو اتیا عملیات ترسره سوي چې شاوخوا 900 مخالفین پکې وژل سوي او څه باندې 400 نورې ټپیان کړي دي. په دې غونډه کې د ناوې ولسوالۍ د عملیاتو د پرمختګ د ملي امنیت ملي اردو او ملي پولیسو د وروستیو لاسته راوړنو په اړه هم معلومات وړاندې سوه. خو د هلمند والي حیات الله حیات د تیرو او اوسنیو عملیاتو د ځنډ لاملونه هم روښانه کړه. د ویل لا هم پولیس سرتیری کافی وسلې نه لري او د عملیاتو د ټکنی بهیر یو لامل هم د تجهیزاتو لږوالی دی. متاسفانه پلانو چې موږ په ژمي کې ډیر ساحه امنیتي پراخه کړو عملیات وکړو، ولې د دې په خاطر چې موږ دا توان نه لاره د موږ پولیس د 0% نه 15% راته راډویدلی وو. د کابل یا مرکزی حکومت یا د اړوند وزارت نه په موږ پسې 200-300% موږ اکمال لیکل شوي وو، یعنی هر نفر 3 میله سلام لري، ولې موږ چې دغه څېړنه وکړه 40% نه هدر شي 40% موږ اکمال یو. موږ د ټولو پولیسو د لپاره تر اوسه سلام نه لرو او یو د لومده لاملونو نه چې د موږ عملیات ټاکنی دی هغه هم دا ده چې پولیسو ته چې باید سلام رسېدلې وه او هغه ځایونه وساتي هغه تر اوسه نه ده رسېدلې. بل پلو د هلمند مدني فعالانو بیا تیر کال د امنیتي ځواکونو د شاتګ لویه پړه د امنیتي مسؤلینو پر رهبرۍ واچول. د دوی په وینا وظیفوي غفلت روان و خو چایه مخه نه نیول. مدني فعالانو وویل د میوند کلی اردو قمندانۍ د وظیفوي غفلت له امله د شاوخوا 200 امنیتي مسؤلینو د نیولو خبر ورکړی دی، مګر د دغه ډول پولیسو د مسؤلینو د نیولو او څارنوالۍ ته د ورپېژندلو په اړه تر اوسه کوم خبر نشته. 150 پوستې چې مخکې مې یادونه وشوله، بېل دې چې جنګ وسي، بېل دې چې هلته فشار راسي، دا پوستې خوشې شولې. دا پوستې د چا په امر باندې خوش سوال قلی اردو ویل چې موږ 211 کسان څرندولۍ ته معرفي کړي دي. پولیسو تر اوسه پورې څومره کسان څرندولۍ ته معرفي کړي دي په دې برخه کې چې غفلت یې وظیفوي کړی دی؟ د ولس نور سامکاري، ولس همکاري د سره وکړله. ستاسې د غفلت څخه د 12 دا د بېسواده باندې ګټان سوله وار مو وسه په پوستو کې په 2 ورځ باندې جنازه ورته راغله. هغه کسان چې د وایستې کسان وه هغه پر ماموریت وګمارل سوله، هغه 12 کسانو جنازې ورته راغلې. زموږ د پولیسو ذهن پر دې باندې جوړ دی چې څنګه به ریګ ته ولاړ سو او هلته به تاریخ جوړ کړو. ټول دغه استخبارات ټول مکمل سیستم پر جدي شي، باید تاریخ پر کومه راځي او پر کومه موږ باید کېږو. د هلمند امنیه قمندان پاسوال اغانور کینتوز د پولیسو په لیکو کې د مرکزي چارواکو او ځینو اشخاصو مداخله لویه ستونزه وبلل چې د پوینا په تیر کې د شاتګ لوی لامل وګرځید او په جګړه کې پولیسو ته سخت ځاني او مالي زیان هم له همدې عمله ورسید. ما افتخار میکنم 18,000 نفر جدول که پیش ماست 18,000 نفر شهید در ولایت هلمند داره. 18,000 نفر یگانه ولایتی که ما پولیس ملی داریم ولایت هلمند است. د همدې غونډې په ترڅ کې د هلمند والي یو ځل بیا ژمنه وکړه چې د نظامي شورا د پریکړې پر اساس به د پولیسو ټول هغه مسؤلین مجازات کړي چې تیر کال امنیتي پوستې پرته له جګړې خوشې کړي دي. هلمند کې د ندالي او ناوي ولسوالۍ په شاوخوا سیمو کې عملیات روان دي چې امنیتي ځواکونه یې د پرمختګ په حال کې بولي. د دوی په وینا د جګړې پر ډګر یې ځواکونه کومه ستونزه نه لري، خو د تلپاتې امنیت لپاره باید مرکزي دولت ټولې هغه تشې ډکې کړي چې دلته ځواکونه ورسره مخ دي. د زابل پوهنتون د ځای د جوړېدو لپاره د ښار جوړونې استازي راغلي تر څو په دې ولایت کې د پوهنتون نقشه جوړه او د جوړېدو چارې یې په راتلونکي کې پیل کړي. د زابل والي د پوهنتون لپاره د نقشې پر جوړولو خوشحوش وه او زیاته کړه چې ولایتي اداره ورته 244 چیرې به مځکه ځانګړې کړې ده تر څو ورباندې پوهنتون جوړ سي. نور حال د انصار احمد احمدي په چمتو سوي راپور کې د زابل پوهنتون د جوړېدو لپاره د ولایتي ادارې له لوري په جدي ډول کار دوام لري.
چې د سه‌شنبه په ورځ د زابل والی شاغلی بسم الله افغانمل په داسې حال کې چې په مشرانو جرګه کې د زابل سناتور زلمی زابلی د ولایتي شورا وکیلانو د ښار جوړونې وزارت راغلی پلاوی قومي مشرانو او د شمیر ادارو رئیسانو ملتیا کول لیدنه وکړه. د زابل والی شاغلی افغانمل د دې لیدنې پر مهال وویل چې د پوهنتون د جوړېدو لپاره د ولایتي ادارې له لوري 224 سرویش جریبه مځکه ځانګړې شوې چې د پوهنتون د نقشې د جوړېدو لپاره د ښار جوړونې د انجنیرانو ټیم راغلی تر څو نقشه جوړه او د منظوري دپاره یې مرکزي ادارې ته یوسي او وروسته به یې ساختماني چارې هم پیل سي. نوموړي په دې برخه کې د سناتور زابلي او ټولو مشرانو څخه چې د پوهنتون د جوړېدو لپاره هڅې کړي مننه وکړه. والی زیاته کړه چې زابل ولایت تر اوسه پوهنتون نه درلود چې له دې وروسته به زابلي ځوانانو ته په خپل ولایت کې د لوړو زده کړو زمینه برابره شي. نن به بیا هم په اساسي ډول د دې نقشه جوړیږي او دا نقشه به ځي منظوري لپاره کابل ته ان شاء الله په دې کار کې ډېر ژر به د دې کار شروع کیږي. پیسې تقریبا دې لپاره منظور شوي دي، پوهنتون منظور شوی دی. زابل ولسونو ته دې دا مبارک وي، دا یو د خوشي خبر دی، د خوشحالۍ خبر دی. په دې مسله کې زه د جناب ډاکټر صاحب پروګرام بورس ماتور صاحب زابلي او نورو دوستانو چې هر چا یو قدم یاد واخیستی دي، خاص توګه جناب زابلي صاحب د زیاره او هڅو تشکر کوم. په مشرانو جرګه کې د زابل د خلکو استازي سناتور ډاکټر زلمی زابلی وایي چې سږ کال به د زابل پوهنتون یوه پوهنځي د تعلیم او تربیه په برخه کې ولري چې د کانکور له لورې به ورته محصلین جذب سي. ښاغلی زابلی زیاتوي چې د اوس لپاره د پوهنتون تدریسي چارې به د زابل والي لخوا په ځانګړي سوي ځای کې پرمخ وړل کیږي. نوموړي په دې برخه کې د زابل والي څخه مننه وکړه چې د پوهنتون د جوړېدو لپاره یې زیاتې هلې ځلې کړې. شاش کافي او پونځي کې شو کېږي په تابل کې په کارو کې لاړو د ټولو په همکاري باندې د مربوطه ریاست کو په همکاري باندې فعلاً د والي صاحب هغه خپل د واستوګنې کورس و هغه ورکړی دی. تاسو په خبر یاست شاش کال په کانکور کې شامل دی د زابل دغه تعلیم تربیه پونځي چې هر ولایت کولی شي زابل تعلیم تربیه لکه څنګه چې په وزیر ولایت کې امتحان عمل اخیستی دی باید نفرو زابل انتخاب کړی دی خپله د زابل انتخاب کی. پر همدې مهال د زابل قومي مشران او اوسیدونکو د پوهنتون پر جوړېدو خوشحالي او په دې برخه کې د زابل د ولایتي ادارې هڅې د ستایلو وړ بولي. حسام راځو څو سپورتي خبرونو ته چې موږ هم کار ورته وړاندې کې. سلام نن کې هلیا پرزوینی مې منې په دې هلی چې جوړ رو خوشا خوشاله بس اسد الله نورې مور شي خبرونه تر شغله ست وایم. د کندهار د فوټبال په لیگ کې آینو مینی د ځوانانو څخه لوبه وګټل. د کندهار فوټبال لیگ تیر پنځ شنبه د الف او غره کلبونو ترمنځ شروع شو چې مکمل څوارلس کلبونه کیږي. په دې لیگ کې الف کلبونه د الف او غره د غره سره لوبي کوي چې د دواړو ګروپونو لوبي څلور څلوېش کیږي. په دې ټورنمنټ کې یوه لوبه مازیګر او یوه د ماښام لخوا کیږي. چاینو مینی هم د ځوانانو سره لوبه وکړه او 3-0 آینو مینی وګټل. د آینو مینی په ګټه بشیر احمد، عبدالحی او نجیب ګولونه ولګول او په لیګ کې درې نمرې خپل کلب ته وګټلې. دا د ونې ورده چې دا په اوس نږدې وختونو کې یوازینی د فوټبال ټورنمنټ دی چې د شپې لوبې هم پکښې کیږي. د کندهار د فوټبال په لیګ کې آریال د آریانا څخه لوبه وګټل. د کندهار د فوټبال په لیګ کې پرون دوشنبه آریال د آریانا سره لوبه وکړه او 2-0 آریال ځینې وګټل. په دې لوبه کې د آریال د پاره کاکا او بصیر ګولونه ولګول او خپل کلب ته درې نمرې ور وګټلې. دا د ونې ورده چې سبا به په مشایي لوبغالي کې اوله بازي آینو مینه او پامیر ولري او دوهمه یا د مخسن لوبه به اباسین او آریال ولري. د ان پی پی ایل کی رائزنگ پونی سپر جاینټس د ممبئی انډینز څخه لوبه وګټل. د هندستان په پریمیر لیگ کې اتوشتمه لوبه د ممبئی انډینز او رائزنگ پونی سپر جاینټس ترمنځ و چې د درو منډو په توپیر پونی کلب وګټل. په لوبه کې تاسو ممبئی وګټي او اولې بالینګ واخیستی. کله چې د پونی لوبغاړي بیټینګ ته راغلل نو په شلاوره کې د شپږ وکټ په بایللو سره ممبئی ته 118 هدف ورکړي. د دوی په لوبغاړو کې راهول ترپاتی 15 او اجنکیا رهانی 18 منډې وکړلې او د ممبئی په بالرانو کې کارن شرما او جسپریت بومرا 2-2 او میچل جانسن او هربجن سنگ یو وکټ واخیستی.
کله چې د ممبئی لوبغاړي بیټینګ ته راغلل نو تر شلمه وره د اتو وکټ په بایللو سره یو سلو و پنځوس منډې وکړلې او لوبې د درو منډو په توپیر پر پونه بایلل. د دوی په لوبغاړو کې روهیت شرما اته پنځوس منډې وکړلې او د پونه په بالرانو کې بن سټوکس و جایدیو دوه دوه او عمران طاهر ډینیل کریستین او واشنگتن سنډر یو یو وکټ واخیستی چې په لوبه کې غوره لوبغاړی هم بن سټوکس وټاکل سو. دا د ونیوار ده چې ممبئی انډینز تر اتو لوبو کولو وروسته اوس د آی پی ایل د جدول په اول مقام کې دولس نمرې او رایزنګ پونه تر اوو لوبو کولو وروسته د جدول په څلورم مقام کې اته نمرې لري. ورشي خبرونه موږ غوښنه وای نو نو شه وخت لمست ډیر درناو کډر مونږ لیدونکو د دې مال خبرې مجلس پرم دې ځای پاتې رسیدي د ملتیا مننه کوم پاتې شپه مو نیک مرخه.